السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. د وادو په لومړی شپه باندې یو ظالم انسان خپل ناوې ښځه ډیره بې دردۍ سره قتل کړه او خپل ښځې سره ډیر غټ ظلم وکړو. ملګرو ښځې داسې څه ګناه وه په کومه ګناه کې خپل ښځه قتل کړه؟ اوس هغه ظالم انسان پولیسو گرفتار کړی دی او د هغه تازه انټرویو خو مخې ته راغلې ده او هغه ټول حقیقت بیان کړو چې زما ښځې دومره غلط کارونه کړي وو نو په دې وجه باندې ما قتل کړه. نو ملګرو کو تاسو ځان د دې ټول معلومات نه پورا خبرول غواړي نو مانیو کئی زمون دے چینل مہادر سرا سبسکرائب کئی او خوا کی وٹ سرا در ٹلی بٹن او ہئی چتا ستا زمون خبر دے زر در رسی. ملگرو دا افسوسنا کا واقعہ پا مردان کی را پیخ شوی دا چی ال تکی دا واد پا لمرے شبا دی یو ظالم انسان خپل خزا دیرا بی دردے سرا قتل کلا او خپل خز سرے دیر غٹ ظلم مکلو. ملگرو خز پا سو وجہ قتل کلا؟ ملگرو خز پا دی وجہ قتل کلا چی خ چی دی سڑی تا پتو لگی دا چی زما خز مخ کے ہم چا سرا غلط تعلقاتو. نمپو په خپل خزه باندې شک کو تمانچه را واغسلا او خپل خزه ډېر ځا په دې سر باندې ویشتلا چې په هغه باندې د خپل خزه ډېر بې دردې سره قتل شوه. ملګرو واقعي چې دې ظالم انسان خپل خزه سره ډېر غټ ظلم کړی دی. ملګرو خزه ورته په غش په قسم قران خوم خوړلې دی چې ما عمر کې نه چا سره غلط کار کړی دی او نه مې چا سره غلط تعلقات ساتلي دي. زه غو تاسو سره ما تاسو سره مینا کوله او زه تعالی مو پلاټ مینا باندې کړې ما. نو ملګرو دې ظالم بیا خپل خزه ډېر بې دردې سره قتل کړه. ملګرو حکومت ل پکاري چې دا ظالم انسان دی د مردان په چوک کې راز وړند کړی شي چې حال ته دنه عبرت واخلي. ملګرو ډیر غټ ظلم شوی دی او زمونږ په معاشره کې نن سبا ظلمونه ډیر سیوا شوی دی. الله پاک دې د هر چا د خویندو میندو عزتونه په حفاظت کې وساتي او الله پاک دې د هر چا عزت په خپل لاسونو کې په امن کې وساتي. ملګرو دا زما ویډیو بس تاسو ډیر خوښ شوی وي د دغه رنګې ویډیو کتو دپاره زمونږ د چینل مخه در سره ضرور سبسکرایب کړئ او خوا کې ور سره ضرور د ټلۍ نشان ووهئ چې تاسو ته زمونږ خبر ډیر زر در رسی. السلام.